خجی نو څنګه چې می تاسو ته په دی سٹارټ بلاک کې وی شرم میچ کم دی لکشان پاتې دی خو ډیر زیات خطرناک میچ کم دی او شو او الحمدللہ الحمدللہ پاکستان چې کم دی هغه په خپل نوم کو او میچ چې کم دی پاغي کې ته یو ور پری خو دو او په یو اور کې سلور چې کې د باده بو علی او هغه میچ چې کم دی هغه په خپل نوم کو ډیر زیات خوشاله ما د الله پاک ډیر زیات لوی شکر دی او دا خو گیم دی دا خو چې کم دی کرکټ دی بہرحال گٹل او بیلل چې کم دی دا پکې خه مخه راځي زموږ په کلی کې چې کم دی ډزی وغیرہ هم سٹارټ شوی نو د الله پاک ډیر زیات شکر دی چې دغه پاکستان دا میچ چې کم دی دا وګټو او افغانستان ته دی هم دغه پلیرانو ته دغه ریکویسټ دی چې بس محنت کوي نو ان شاء الله دغه شان به د پاکستان دی په شان ځان به زر تر زره په یو لوی مقام باندې ودري ډیر زیات خوشاله ما چې پاکستان چې کم دا میچ وګټو تاسو خو دغه ویډیو کته چې پاکستان دا ریکارډینګ چې کم دی ما د موبایل نه کو نو کو کوالټی خراب وي نو بخنه غواړم خو ډیر زیات خوشاله ما ډیر زیات فیل کوم چې را الحمدلله پاکستان دغه میچ په خپل نوم کو نو امن مینا او محبت چې کم دا په خپل منځ کې عام کې ډیر زیات مننه خوشاله شي.